بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتون کې زری بیا تاسو خوګ دوست تاسو خوګ ملګری ملک سلطان د آزاد نیوز په شاه حاضر ده قدر مونږ عزتمن دوستان چې تاسو ته پته ده چې همیشه زمونږ په کې پی کې کې دا یو مسله ډیره زیاتره چې همیشه زمونږ پښتونونه او زمونږ اغرونه همیشه د کتاب یو پاڼه ګوري لیکن د کتاب دویمه پاڼه قتل هم ضروری وي هم په دغه سلسله کې زپدی وخت کې د ډډک چیرمن ملک شوکت په ځای کې موجود یم هم د دې لپاره راغلم چې زه تاسو ته د کتاب هغه دویمه پاڼه هم وخیم ځکه چې دا هم زمونږ فرض دی زمونږ د میډیا درونو زمونږ د صحافیان درونو دا زمونږ فرض دی چې که مونږ سیده پاڼه ښیو نو د هغې به بیک ګراؤنډ هم ښیو په دې وخت کې زه ولاړم تاسو ته پته ده چې ایم پی اے ملک شوکت صاحب په دې وخت کې په یو ډېر ښکلي لیول کې روان دی او ډېر خلک دا کوشش کوي چې یاره د هغه داسې یو لیک پوینټ راودي چې په هغې باندې مونږ په ملک شوکت صاحب باندې سبیس وګو خو ملک شوکت صاحب په خپله یو جرګمار انسان دی او هغه اوس پوری چې دا څومره پاټیانې دي د دې ټولو جرګې او د دې ټولو مسلې ملک شوکت حل کړي دي دا مسله هم د ملک شوکت لپاره یو وړه مسله ده خو د دې مسلې لپاره په دې کې به هم سر راځي په دې کې به هم سوجي کتونکو راځي زنن تاسو ته د آزاد په دې شیشه باندې هغه ټولې لارې خیم په کومو لارو باندې چې لکه دا خبره کیږي چې یاره دا د ملک شوکت ته خپل ذاتیت لپاره استعمالوي دې نه علاوه زه تاسو ته هغه کلیم خیم هغه علاقه خیم چې دا لار څنګه راغلی او کوم خو راغلی نو چرته مزه زمونږ سره اوسئ د آزاد ون نیوز سره اوسئ جی کتونکو راځئ تاسو زمونږ سره زه به د کیمرمین ته وم چې تاسو راځئ دا غلار د په کومه لار چې دا ټوله مسله شروع ده دا تاسو وکتله چې په دې وخت کې مونږ د ملک شوکت صاحب د حجرې نه د هغه د ځین را روان شو دا دې غړ ته څومره علاقه ده دا اوس تاسو ته مونږ ښیو د آزاد په دې شه باندې زمونږ سره راځئ کتونکو زمونږ سره په دې وخت کې ملک مراد صاحب موجود دی چې د ایم پی اے ملک شوکت صاحب ورور دی مراد صاحب دا مونږ چې په کومه لار رالو آیا دا لار چې کم دی نو دا د کوم ځای پورې حدود دی په دې باندې لږ مونږ پوهېږئ بسم الله الرحمن الرحیم آزاد نیوز والا زه ډېره شکریا ادا کوم چې په دې لنډ تنګ وخت کې رالله او دوی زمونږ دا خبره اوچته کړه دا زمونږ تاسو دا ماحول انې دا زمونږ چې کم دی نو غیر سرکاري لار ده دا سرکاري فلان نه ده دا زمونږ په جیداد کې راغلی ده دا به زه تاسو ته وښیم چې د کوم ځای پورې دا لار راغلې ده او د دې نه څونه خلک چې کوم دي زمیندار مثال طور چې چا چې ځمکې دي چې هغه ته هغوی ته سهولت په دې باندې په دې لار میلاویږي نو دا زموږ ذاتي لار ده د دې نه اخوا چې اوس مخکې مونږ ځو نو زه ستاسو په شیشه باندې د میډیا په وساطت سره زه دا خبره کوم چې څونه زموږ دا لار ده که د دې نه اخوا د دې کندې د حدودو نه اخوا لاري بې شکه زه تاسو ته هم دا وایم چې ستا صحافت دی خو هغه صحافیانو ته ګورئ زه ستا په شیشه باندې دا ویم چې یو مخ ښی د شیشې ته اوس ټایمه پورې بغیر ستا نه او آزاد نیوز زنده آباد چې ستا د آزاد نیوز نه علاوه چې کوم دی نو مونږ ته بل څوک نه دي راغلي چې هغه په ایم پی اے ملک شوکت باندې تھوڑ لګی داغ پې لګی چېرې چې کوم دی دا ایم پی اے ملک شوکت وکاږي نو لحاظه زه به اوس تاسو ته وښیم چې که دې پټو ته لار وي بې شکه چې کوم دی نو چې څه وي او څه جرم وي نو زه به چې کوم دی نو زه ستاسو جواب دی به یم د ټوله میډیا خو هغې میډیا والا ته ویم چې کوم چن پیسو والا دي ښکاری در ته ویم ستا په شیشه ویم چې زه بله زر روپۍ ورکوم او هغه وله لس زر روپۍ ورکوي نو هغه شیشه چلی خو بیا بله شیشه نه چلی نو کایندلی
ستا پش وساتت او د آزاد نیوز په وساتت زه دا ډیر په جذباتو سره او ډیر په افسوس سره دا مقام سره دا خبره کوم چې کم از کم چې کم دی نو دواړه فریقین دې اوري. صحیح شو. جی کتونکو را دی مراد بھائی دم سره روان دی. تاسو ګورئ چې موږ په دې لار روان یو. د دې لار نه ارد گرد تاسو وینئ چې دا جوارو دا پټی دي. په دې لار کې موږ روان یو. مزید به موږ ته مراد بھائی ښیي چې دا لاره د کم ځای پورې د دوی په حدود کې ده او د هغې نه بار چې کم دی هغه لاره کمه ده چې هغه د دوی د حدود نه بار ده. نو مراد بھائی یقیناً چې لا مخکې ده. دا جی دا زموږ ریړو لار ده. ښه جی دا چې کمه ده دا زموږ د دې ریړو لار ده. دا چې کوم نن دا خلک د شموزو خلک دا زموږ داسې یو دوه درې کوره د شموزو ملګري چې کوم ابجکشن کوي په دې لار نو دا د شموزو د کسانو جایداد دی. دا چالی جری پټی دی. دا ځمکه چې راغلی دا جایداد دا لار چې راغلی دا زما ذاتی جایداد کې راغلی. دا زه په دې سړی بندوم دی به کم خوازي حالې ماته وښیې. دا لار بنده شوه. دا ذاتی دا لار بنده شوه. دغه ځاینه والي ته د دې ځای پورې دا زموږ ځمکه ده. صحیح شوه. دا لار زه په دې سړی په دې چالی جری پټی باندې ورته وایم چې بھائی زما په لار مه راځه. آیا دله به حکومت لار ورکوي که نه ورکوي؟ دی به په لار په روډ خوشحالي یا به خپوي. سمپل خبره. راځئ مخکې وګورئ. جی کتونکو تاسو وکتل چې په دې کندو کپرو موږ رالیو. دا کنده تاسو ولیدله چې دا کنده خو یقین وکړئ چې دا خو بالکل نقصان دی. د پټو لپاره نقصان دی دا کنده. په دې کنده کې دا په کوم اوبو کې چې موږ رالو تاسو به د کیمرې په دې شی وکتل دومره کړاو موږ وکړو دې ځای ته رالو. خو زموږ د خولو مقصد هم دا و چې تاسو په حقیقت پوه شئ چې حقیقت څه دي. ځکه موږ چې کم دی نو ملک مراد صاحب لنګ موږ بخښنه غواړو چې هغه له موږ دومره تکلیف ورکړو دومره مصروفیات نه باوجود هغه له موږ دا کړاو ورکړو ځان سره په دې ګرمۍ کې او په دې لارو کوڅو راوستو صرف د دې دپاره چې تاسو په اصلیت پوه شئ چې اصلیت څه دي. مراد صاحب دا راته ووایه چې دا لاره به په کوم ځای ورځي؟ دا به دقه شان راځي سیده. کیمرامین صاحب ته دا سیده راواله. دا خټ تي جي دې خټ ته وګورئ مخامخ. دا به داسې وځي. دا به په کنده وځي. دا خټان دي. که د دې تاسو ایک چولی ټول ورال وګورئ که په دې باندې لار پرتی لار د ریړې لارم وي تاسو چې څه وایې زه یې منم. وګورئ ورال وګورئ خپل. زه خو داریان یم چې مراد بھائی چې د دې خلکو لار نشته. اخر دا خلک په ځي په کومه په پولو ځي که نه په پولو ځي. او دلته کې دا څه فصل کیږي؟ دلته کې ګوره خلکو باغونه کرلي باغونه کرلي دي. د شلطالانو باغونه هغه وي. موږ ته تکلیف دی. زه د اسلام آباد نه زما ډاکسن راشي چې کم دی نو زه کریټونه هلته وکاږم. خب بیا دلته کې چې کم دی کمی ګندګیری په دې کنده کې کیږي نو د دې سره خو روډ سره خو چې کم دی نو ډیر ښه ماحول لازي. جوارګر دلته کینی غلیا غدو دلته کیږي. چې کم دی څه قسمه ګندګیری کیږي په دې کنده کې کیږي. او بیا کیمرامین صاحب ته زم تاویم چې دا به اوزي مخامخ او وګوره تر هغه سړکه پورې اوزه که د دې پټو لاري اوس یو طرف ته کې چې کوم دی د یو سړي جایداد دی چې اپ هغه مین روډ پروت دی. میډیا ټوله ځي او بس او خو زیاتی وشو ظلم وشو. خو دې خوا چې دا د خلکو لار نشته او هغوی ډیمانډ کوي نو آیا چې کوم دی د دوی سره ظلم نه دی سراسر ظلم نه دی؟ دا وګورئ تاسو ستاسو دړوان دي. جی کتونکو زه هغه خلکو ته دا میسیج ورکوم کوم خلک چې بار بار دا لګیا دی چې یاره بھائی دا لار داسې نو زه هغې ملګرو ته دا درخواست کوم چې لږ راشي د دې ځایم چې کم دی نو لږ شوټ واخلئ لږ کړاو کوي. خیر دی دا زما ستا فرض دی چې موږ په دې لار راوتي یو نو موږ به عوام ته چې کم دی نو اصلي او اصلیت ښیو. نو راشئ لکه زما په شان کړاو وکړئ لږ تاسو په دې پولو په دې کندو راشئ چې تاسو ته لږ د حقیقت پته ولګي چې حقیقت څه دی. کدونکو په دې وخت کې چې کم دی نو دا مراد بھائی دلی چې کومه کنده ماته وخوله یقین وکړه چې دا کنده دلته کې راځي جوارګران کینی جواری کوي یا مطلب دی بد عمله خلک راځي دلته کې چې کم دی نو هر قسم دغه کوي نو د هغې نه بهتره نه ده چې په دې ځای باندې روډ وځي. دا روډ خو چې کم دی ملک شوکت نه غواړي دا روډ خو مراد نه غواړي. او زه تاسو ته دا وایم د دې ځمکو قیمت ته تاسو وګورئ چې دا څوک په 15,000 روپۍ مرل نه په 10,000 روپۍ مرل هم نالي. اخر چې کوم دی د دې سره به ټیک ته یو سړی به افیکټ شي هغه ته به چې کوم دی یو هغه روډ والا ته به لږ نقصان وشي. خو دې خوا چې د دې په دې ترونو باندې خپه کیږي په خلکو باندې په خپله فیملی خپه کیږي نو دا خلک خو به پیډې ولب شي که نه
هل ته خو غخپل نقصانی نی چیر زما دون نقصان کیگی خود دی خو چې کم ترونه دی او چې زما نږدې رشتہ دار دی نو اغوی له فایده نور کی اغوی له کم دی نو نقصان ور کی دی ته وګوره داستاسو دروان دی یو سړی وی ماشل غزه ټوپ والی زویم دا غزو دا میدان بالکل مراد بھائی زما په خیال چې دی خلکو لپاره دی دا کم خلک ته شکایت ته کم خلکو ته پرابلم دی یو طرف ته دا مو چې موږ د پارٹی کسان یو نو زما په خیال دوی لپاره دی چې راشي او د ملک صاحب سره کینی د ملک شوکت صاحب سره خبرې تری وږي دا مسله په خبرو ترو حل کیږي کې دی شي چې کم دینو سو ملک شوکت صاحب چې کم دینو د ځان د پاره نه کوي زب تاسو ته اوس په دې کیمرا باندې اغه لارم خیم کوم چې د ملک صاحب کور ترغلی دا اغه ته خلاره خپل برابر دا اغه ته کوله ډوله ولار دا اغه د ځان د پاره د لار نه کوي بلکې اغه د دې عوام د پاره کوي چې د غریبانان دا زمیداران خلک کوم چې دا جوار کړلی دا تاسو نه دا ځان لږ کم نه نو دا دوی آمدن نشته دا دوی دا آمدن دی بس دا پټه دا زمکه دا جوار دا لرګي دا دوی آمدن دی نو که چیرې په دې آمدن کې هم هغه ته چې کم دی دلته لار کولاو شي نو دا دوی به چې کم دی را روان مستقبل خشي دین علاوه به چې کم دی دا دوی هغه فصل به خشي دا دوی به انا جانه خشي کتونکو د ملک مراد صاحب سره خبري جاری ساتو جی کتن کو تاسو کتل چې د دې اغستن تاسو نه چې دا غزې پوری د لارې چې کم دی دا د ایم پی ایم له شوکت سیب تا کچری تاسو سوچو کې نو کچری ایم پی ایس به په اغزې کې دیوال وي او د خپل لارې بند کینو اغه په ډېر غټ نقصان نه بچ کیږي لیکن په دې وخت کې ایم پی ایس د خپل ځان سوچ نه کوي بلکې د دې عوام سوچ کوي چې اغه خپل لارې هم چې کم دی دا غزې پوری اغه په دې خپل لارې چې کم دی نو هم دوی ته وقف کوي کتن کو نه پویږي چې بیا هم دلته کې چې کم دی دا خلک دا خبرې کوي چې را بلکه مونږ مقصد داو دا دومره چې مونږ لاړو او دا دومره چې مونږ تاسو ته دا هر څه وښول د دې مقصد زمونږ داو چې تاسو د حقیقت مخ وینئ جی کتونکو څنګه چې تاسو ټول پوټیج وکتو مونږ تاسو ته د آزاد نیوز په شیشه باندې وښول چې حقیقت څو هغه هم تاسو ته وړاندې کیښودل خو دې وخت کې زموږ سره ملک مراد ناست دی سره مزید یو څو خبرې نورې کوو زموږ سره اوسئ بسم الله الرحمن الرحیم زه آزاد نیوز وال الله مرګرو ډیره شکریا ادا کوم ملک صاحب ستاسو ډیره مننه سوال دی داو کو چې را نن تاسو مخالفین را غون شو نو دا مخالفین زمونږ نه دي دا زه رد کوم دا زمونږ چې کم دی دغه دي دوستان دي کلیوالی مو ده علاقه مو ده مونږ سیاست کو مونږ چې کم دی نو دا هغوی به مونږ ته مخالفین وي خو هغوی غیر اخلاقی خبره به کوي او زه د اخلاقو نه غیر اخلاقی خبره نشم کوي دا زما گاونډ دی زما کلیوال دي زما دوستان دي چې کم دی زه ورته مخالفین نشم ویني او ملک صاحب څنګه چې تاسو خبر وکړه وختي زه خبر شوم چې را دې کم دین او دوی ولا آل پارټیز زه یو شکل ورکړم چې آل پارټیز یو میټینګ بورته ویم یا کانفرنس بورته ویم که هر څه ورته وایي نو هغه کې ماته چې کم دین دغلته زمونږ د پی ټی یو مرګره دی خسر ګرم مرګره دی هغه ماته په واتس اپ ګروپ باندې مووی او ماته چې کم دین په زمونږ یو پیج شیر کړی دی او پاغه کې لیکلی چې ایم پی ملک شوکت کو دا ودی جاتی ہے کہ پدی میټینګ لبا اغم راضی بیا چې کله ما د اغوی زو ایم ان ایگان ایم پی ایگان ټول یاد کړی بیا که تاسو هغه ویډیو د اغوی راواله نو الته دا اغه د ایم پی خلاف چې کم دین نو د یو فلیکس لګولې شاته یو خوا مونږ سره کیږي چې کم دی چې بای مونږه ایم پی ایس ایف ته مونږ دعوت ورکو او بل خوا چې کم دی نو الته فلیکس لګي نو کایندلی زه یو ډیر په جزانه درخواست سره زه په میډیا په وساتت سره زده کوم چې سونه میډیا ده هغه زه تاسو ته ملک صاحب ریکویسټ کوم دغه نورو ملګرو ته کم کوم چې د شیشې دا یو مخ مګوري بل مخ مګوري چې کم مرګري راغلی دي په مین روډ باندې الته تلی ګرځېدلی دي
دی خواجه کم دینو وسره متبادل دا نور زین وګوره چې آیا دی ته روډو نشتا کنيشته دا مونږ نه ایست دی دې کې نه زمونږ سکار شته دا صرف اوزو کنځننو په ذمہوار کرسی باندې زمونږ ایم پی ایس صاحب ناستی ذمہ دار کستی زه د هغه د ډیفنس لپاره زه دا یو ویډیو کوم چې مثال طور کو هغه عمران خان ته رسی که هغه چې کم دینو اسلام آباد ته رسی نو کم از کم چې کم دینو دا دغې خلکو ډیمانډو دغې خوا دې خوا چې کم ځای کې د چا نمبر دی کمې نمبر خسری دی د دغې نه نه د پزل نومې ماسټر دا کس نه علاوه چې کم دی خوا تاسو وګورئ که روډي دغې خلکو ډیمانډ کړی مونږ نه وکړی زمونږ روډ شته شکر دی مونږ ته روډونه شته دا ډیر خلک دا موی چې دا د ایم پی ایس ایف د خپل کور ته چې کم دی د لنډولو لپاره چې کم دی د دې لارې آغاز کړی ګوره جی تاسو خو وګورئ تاسو ګرځئ په غونډه حلقه کې نه په بلکې غونډ په ډسټرکټ مردان کې ملک صاحب ګرځئ دا چې کوم دی دا ځمکه لاول د خدای دا بیا ورپسې د حکومت ته ورپسې بیا یو سړی وي دا زما ځای دی او دا زما ځای دی اوس که زما په دې اجره باندې هم چې کوم دی نو که د حکومت دا خوښه شوه نو بس زه به ته خپله کړه اولم او چې کوم دی نو حکومت ته به یې پرېږدم رضاکانه رضاکارانه ته ورباندې به یې زه پرېږدم ځکه چې د حکومت ته بیا دا چې حکومت کوم دی غواړي اقه ځای چې کوم دی دا هغوی دی موټروی ته لنډ مثال در کوم جی موټروی ته وګورئ موټروی کې د دنیا خلکو ځمکه راغلی دي نه احتجاج شوی دي دغلته کې اوس زه په چیلنج سره زه دا ویم که نن مثال طور چې کم دی نو زما د ایم پی اے او زما د پاټۍ غلط وایلیشن یو سړی کوي غلط سیاسي رنګ ولې ورکوي نو دغلته کې چې کم دی ګوره کم خلکو چې پرون راغلی دي هغه کردار دوی د جرګې چې نن کمیټي جوړیږي یا مثال طور چې کم دی نو کمیټي شکل ورکول کیږي پرون ولې راغلی دي د جمعیت کسانو یا د نور عام پاټۍ کسانو نو دغلته کې تاسو وګورئ چې موټروی کله راتلل نو دغلته کې د بابوزو دوه لارې موټروی وخلی دي دغه ته کې احتجاج ولې نه کېدو آلریډي یو مین روډو دغه ته کې کوم دی احتجاج ولې نه کېدو ولې نه راوتې تا ولې چې کوم دی د حکومت خلاف چې بيدا تاسو زیاتې کوي نن چې کوم دی نو لکه یو د زما د پاټۍ مرګري دي زما گاوند دي زما کلیوالي دي زما دوستاني دي وسره زمونږ د ټولو رونو زمونږ د رشتہ دارو کم از کم چې کوم دی ته د هغوی خلاف راځي زما خلاف راځي زما د امپیر خلاف راځي او چې کوم دی چې دا زیاتې کوي راشه جرګه پکې وکړه کینه زنګ سره کته زنګ مطمئن شو خو ټیک ته که مطمئن نشو بیا ټیک ته لکه ستاسو دا مطلب دی چې لکه دوی لپاره کار وچی په جلسو او په احتجاجونو باندې مسلې نه حل کیږي اجی کتونکو دا خبره د مراد صاحب بالکل صحیح ده که تاسو وګورئ نو دا د پښتو یو ملک ته د پښتو کلی دی او دلته کې د ملک شوکت صاحب نه بل غټ جرګمار زنینم چې هغه پخپله هم یو جرګمار دی خو دا خبرې چې کوم دي دا زه اوس هم هغې رونو ته دا ریکوست زم کوم چې تاسو راشي دلته کې کینئ د ایم پی ایس صاحب سره کینئ په جرګه کینئ په پاکستان تریک انصاف کې دا خو خوبی ده چې دلته کې ښه جرګمار کسان هم شته او ان شاء الله تعالی دا خبر به ستاسو ډېره زر حل شي خو د دې نه چې کوم دی ستاسو د دې هر قسمه اکټیویټي نه ستاسو د دې قسم حرکتونه چې کوم دی نو نور خلک هم ناجائز پیدا اخلي راځي کتونکو د حضرت علی سره یو څو خبرې کوو زموږ سره اوسئ حضرت علی بیدار ته ووایه چې تاسو تللي وئ هلته کې جرګه وه که دا جلسه وه دا جی زه چې څنګه لړم هغه کې پوزیشن باندې چې لکه ما باندې کوم پوزیشن ماته وینا شو نو په هغه پوزیشن باندې زړه خپه سور باندې ځکه چې هغوی قیسونه ورته وکړي تیاری کړې وه هر څه قسم یې دغه کړو چې بھائی زمونږ لکه چې کوم دی میټینګ لپاره راځي او زمونږ منسٹر صاحب چې وفاقي منسٹر علی محمد خان دی زمونږ چې کوم دی نو د این ای بیس کمې ونی دی او مجاهد خان دی بیا زمونږ ډیریکټ چیرمین ملا شوکت صاحب دی دوی راځي او زمونږ د میټینګ باره کې زمونږ هغوی سره میټینګ دی او خاص کر لکه دا نه دی چې پوزیشن والا خاص کر زمونږ د تحریک انصاف مرګرو ته درخواست چې راشي په دې میټینګ زموږ سره شرکت وکړي نو زه په هغې باندې راغلم ما چې بیا ما هلته کې حالات وکتل هلته کې کم کلپس یې لګولو نو هغې ته ما وکتل ما چې په دې کې خو نه تحریک انصاف څه نوم شته او نه سره غږ شته او نه سره میټینګ شته دا هغوی تقریبا خبر آل پارټیز کانفرنس یې کړی وو راغلي وو کسان جمع شوي وو یو دغې جوړو نو چې هلته کې ما څنګه وکتل نو هغه بالکل جرګه نه بالکل جلسه وه ځکه چې ما کوم د هغوی خبرې واورېدې کومې خلاف خبرې وي د ملک صاحب کولی هغه زما په خولې نه راځي هغوی چې کوم الفاظ استعمال کړ زمونږ د چیرمین خلاف نو بالکل لکه هغوی ته خو فرض کدی ته خلاول دا ساسر کې پکارې چې بالکل دا یوازې تحریک انصاف ایم بی اے یا ډیریکټ چیرمین نه دی دا زموږ د ټولې حلقې دی ټول پی کې 48 دی نو دوی له دا ساسر کې پکارې چې بھائی بالکل هغه بھائی پور سړی دی وخت کې نو بھائی راشه او ما هغوی ته دا وم چې بھائی د دې حل دا نه دی د دې حل دا چې بھائی زموږ د کلی گاون سړی دی تاسو ورشي هغه سره کینې هغه چې کوم دی ډیر پخپل او جرګومار سړی دی ډیر از پازیټیو سړی دی زبردست سړی دی هغه چې کوم دی هغه سره کینه په خپل سره خبره حل کړي او بالکل هغه تاسو هر کس مشي ته تیاری کړي هغوی ته ما ووي چې بھائی ملک صاحب وایي که تاسو دلته کې وایي زه د لازی شمه که تاسو هر ځای زه د لاتلی شمه زه د هر کس ما خپل تاسو مطمئن کولی شم په خپل دغه باندې چې بھائی دا زما نه دي او بیا چې دغه نه بعد مارال دلته کې دا زما وکړه نو بالکل چې کوم دی نو هلته کې ما کوم کسانو کتل دا کوم کسانو چې لکه ما وکړه نو درې څلور کسانو درې څلور کسانو زه پکې راغلی چې دلته دا نور ما وکړه تقریبا د لسو کسانو پکې څه نه وي چې لسو کسانو زه پکې راغلی او دا درې څلور کسان چې وي نو دا ولې زموږ په پوزیشن کې دي صرف زمونږ یو ورور
زمون یو ورو بیک سړی اجازه چې هغه په قسم د پیټری نو ټوله پوزیشن ولې دی او چې کم دی ډراما جوړه کړی و او په ډراما باندې زمون خلاف مل خلاف بیک میلینګ کیږي ځکه چې ټوله پوزیشن ولې ټوله دغه الفاظ استعمالول چې هغه نه ویلو دی حضرت علی بھائی اوس مونږ تاسو زمون سره وای چې مونږ دا کم ویزټ کو دا تاسو ګورې چې دا په کم ویزټ کې مونږ وسلاړو دا لار مونږ کتل ملک مراد مر سره دینه به بس چې کم دین تاسو سوای د دینه پاسو زدا ل دوی ته ما چې دا کم کسان راغونډي کی جلسه کی یا احتجاج کی هر قسمه کینه دوی ته زما دا خواسته چې تاسو لګه مهربانیو کې خاص کر میډیا ولا تا ال ته چې کم میډیا ولو نو غوی ته زما خواسته چې ټیک ته تاسو د اغه یک طرفه باندې چې کم نه کم پروګرام ګوره اغه خو تاسو بالکل ناجایزه کې تراشه دوی سره ملک سیف سره دغه کې چې بې د سم مطلب دا تاسو په تاسو په خپل لاروی نه چې بې د جیز ده ناجیزه ده تاسو ګوې بالکل دا خوشی کم نه نو کدا کم از مکی دی ما بخپل اوری دل چې بالکل دی کی خود سره رسول الله شته نه زویم چې دته دا دی کری او ری به څنګه دته خو بیخی تشی پولی دی لارو تشتینا اوس کړي اوس ری خپل مرزی ا اخر خپل اخلاقی وجه به یو سړی لارو کی بخپل پسل کې خجدا خبره نور د چا خپل اړو لار پکې شته دینه نو دا بالکل ملک صاحب چې کی خل بالکل حق کی خ جیس کار کی زکه چې غدا عوامو سوچ کی چې ټیک دا در سره کسانې خلاف تی تدری کورا او وی چې کم نه نو وی بلاله ته ضرورت نه زکه خلاف تی نور چې دلته کم خاموش دی ملک صاحب خو پکې خپل مخډیر لار چې کم دی دا د ملک صاحب پکې تقریبا 500 کې 60% د ملک صاحب خپل لار او تیار لار دا نو تقریبا سوچ پکاره په 500 کې 60% د ملک خپل لار خپل ځمکه کې لار تا او پای کې باقی ده چې کم نه بیا 40% کې 10% د احتجاج ول خلکو لار 30% نور خلکو دا وی بالکل مو تعالی روباسي مو د حق دي دا بالکل ملک صاحب خپل جیز باندې دي او دا چې کم نه دا کسانو لپاره دي چې بغیر شپ خپل ویزټو کې ویني تپوسو کې خبره د دې هغه مثال چې به یو سړی ته چاوي چې سپیته نه وګورو او په سپی په سیمنډي وي خو په وګبانې لاس نه وي تاسو راشه دلته حقیقت وینئ چې به حقیقت سړي بیا راځي احتجاج بل ځای چې به تاسو حق نه حق مېرمنه جګران کتونکو دا پروگرام ډېر وګ دیږي او موږ پروگرام ډېر وګ دو نه خو د خبرې مین مقصد دا دی چې کتونکو تاسو په دې شمه نه وړل مونږ چې دا کم کړهو کوو مونږ چې دا کم ستړي وکړه د دې وجې د پاره موږ چې دا یو معمولی سړي باندې دا یو الزام نه لګیدل دا الزام زموږ په ایم پی ای ملک شوکت ډډک چیرمن په هغه باندې چې کم نه لګیدل او چونکی دا سرکاري کاته دا په سرکاري کاته کې نن زما ایم پی ای ټارګټ کیږي په دې پسې شاته سدي کتونکو مزید مونږ به د دې معلومات کوو تاسو ته به مزید پدې کې مونږ اسډیت مخې ته راولو تر بل پروګرام پورې ملک سلطان نور کی اجازه د الله پامان.